دا قربانی متعلق یو خبر دته کو صحابو د حضور پاک نن تاسو کو ما هذه الادواحي یا رسول الله دا خدای رسول دا قربانی شې دی دا مونږ ته قربانی کو د څه مقصد دی دا ولې کو دا په یو رد دون ساروی لال کو او دا خو کنا نمبر په نمبر وینو خبوا دا ولې کو وی سنت ابيكم ابراهيم دا تاسو د نیکه د ابراهيم عليه السلام طریقه ده هغه خو زوی لالو والله ورمان احسان کو فدینا هو بذبح عظیم خدای د زوی په برکت په ځای ولا ګډ را وته وغډې حلال نو ادا دا غ طریقه ده وی دمون په جسری د الله رسول طریقه خدا غ شو مون له په جسری وی تاسو له په هر وخت باندې اجر دی د دې ساروی په هر وخت اجر او د دې ګډ د هرې وړې په یو یو تار باندې به تاسو له خدای پاک اجر درکی او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وی دا قربانې وینا لفظمک نی پرې وته چې د خدای په دربار کې قبولې بهتر عمل په دغه لسو شپو کې د قربانې نه بل نشته چې کوم مسلمان مالداری صاحب نصابی هغه باندې قربانی واجبه ده 52 تولې چاندی ادا کی قیمت 52 تولې چاندی ادا کی قیمت تقریبا د زمانه کې بس خدای باندې نه خطا کوي خود 50000 روپیه خوشا بده جوړي 52 تولې چاندی ادا کی قیمت او که یو خدای سره سره زروینو الوب په قربانی واجبېږي چې اونی مو تولو تور رسیږي او که د اونی مو تولو نه کمې نو قربانی په نه واجبېږي البته که یو خدای سره نور مالی نقد پیسې ورسره یا د ضرورت نه زیات سامان ورسره یا یو خدای چاله په پیسې ورکړي په تجارت باندې نو بیا کدی سره یو تولا دووی نو د هغه قیمت ته مو لګي او د هغه نقد مال قیمت ته مو لګي نو او دی ګوري دا هغه نصاب ته ورسېږي تقریبا 500000 روپو ته نو قرباني به واجب شو کو نه رسېږي بیا په قرباني نه واجب یو سړی نقد سره نقد پیسې نه ته کورونه دوی یو کدی اوسېږي او بل کور دغه د حاجت نه زیاتی دی نو که هغه کور کې د حاجت نه زیاتی دی د هغه قیمت هم نصاب ته رسېږي نو قرباني به واجب کیږي یو سړی ځمکه ده هغه قرباني کیږي که نه نقد ورسره نشته نو که دومره ځمکه کرا چې د ده د بچو ادنا ګزاره پی کیږي پس پوره ډوډۍ پی ګزاره کیږي نو بیا په قرباني واجبه ده او که دومره ځمکه نه لګی چې د ده پکې ګزاره نه کیږي بیا په قرباني نشته که خدا ځان له مالدار ده به ځان له قرباني کوي که سړی ځان له مالدار دی به ځان له قرباني کوي او که د بچو یې ځان ځان له پنګي دي او هر بچی ځان له مالدار دی نو هر یو به ځان له قرباني کوي البته که کور کې ټول بچی او پلار شریک دي پنګي یا واده دوه نه دي درې نه دي بچی روړي او پلار له ورکي یا بچی روړي او مشر روړې مشر کړي دغه له ورکي نو که ټول شریک دي او هر چا ځان له مستقله پنګ نه ده د نورو بچو نو بیا چې هغه چا څوک د پنګي مالک دی هغه قرباني کوي قربانی با کی کی پچا باندې پکم صاحبی باندې نو زمونږ زم علاقه کې هو خان نشتا غویان دی غوی او میخه چې د دوو کالو ته ورسیږي نو قربانی به کوي که د دوو کالو نه عمر کمی په قربانی نه کیږي غاخ ته مګور چې غاخ کړي دی او غاخ نه دی کړي بای ساروی وی عمر دوو کالو یو غاخ نه کړي او بای د دوو کالو نه مخکې مګور کله غاخ کوي نو عمر غاخ ته به نه ګورو عمر ته وګوره چې عمر یې سونه دی کاغه سړی تاته وای چې څوک در باندې فرڅی دا خو د دوو کالو دی او تاته پتر چې دا سړی رښتونه نه دروغ جن نه دی او په ښکار پته هم لګی چې او واقعي د دوو معلومیږي نو بیا ټیک شو دا قول نه حجت دی ګواټ حجت نشته او کاغه وی د دوو کالو دی او تاته خو پته کې نور زه کوم د سارو کار کوم زه کوم زمیدارم دا د ماته دروغ وای دا د دوو کالو نه دی او یا سړی فاسق فاجری خو تاسو په ګومان دی چې دا دروغ وای نو بیا په قرباني نه کی او ګړه چیلې و غیره چې دا کالی نو قرباني پی کی البت علماء لیکلی دي چې ګډ ګډ لماور ګډ کې وته وي کدی له شپږ میاشتو می خو چې دې غټي سورو بیا په شکل د کال کاری نو بیا خیر دې په شپږ میاشتې دې کېږي خو په چیلې چې دې په شپږ میاشتې دې نه کېږي هغه چې کال ته عمر ورسیږي نو الاو په قرباني کېږي ګډ چیلې و غیره کې شرکت نه کېږي یو کس به کوي او په غوا او په میخه کې وو کس پورې کسان شریک دي شي دا وو نه زیات به نه شریک کېږي شپږم شریک دي چې خو به تر نه تا کېږي پینځه درې دوا څلور شپږ اوو پورې شرکت پکې راتلی شي البته بعضې خلک یو غلطي کوي شپږ کسان پردي شي او دوه رونه خپل منځ کې پیسې جمع کړي او په شریکه حصه ونیسي نیمې یو کې نیمې بل رور کې او په شریکه حصه ونیسي نو ګورې شی تشوی د خو ظاهر کې رنګ ورکړه چې موږ یو کس تا یو ایسله خو په حقیقت کې دوه رونه یو ځای شوي دي سوته جوړې شوې اته د یو قرباني ونه شوه بلې مونږ شو انوریم ځان سره غرق لرم بل خبره دا ده چې چرته یو سړی مال حرام دی مال حرام پیژنې چا نه اغلا کړل
تا تا پتا را چه غلی کلی دا پاگی قربانی نیسی یا دا قربانی ساروی چان را پت کلی دا. یا بل یو شیخ پت کلی دا تا تا پتا را چه غدا حرام و دا پردی شیخ خرس کا او پاگی قربانی کی گی دا قربانی نسی کی گی بلکل نسی کی گی او کدائی چا سر ایسا بونی وانور امغرق لدا او کدائی سی نی پیسی مشتبی وی یا دا چانه والی نوی فبل طریق حرام پیسی ولا را غلی وی داس یو ناجیز کاروبار کې چې دا غینه ولا حرام پیسې راغلي دي کاروبار ناجیز دی یا داس یو عمل کې چې هغه عمل د ګناه دی دا غینه ولا پیسې راغلي دي چا نه جیب نه دی والی چا نه غلا نه ده کړی کاروبار یا دیالی یا سکر د حرامو کې یو پاغه پیسې را پیدا کړی دي نو یاره که په دې پیسو قرباني کې نو غاړه په خلاصي البته ګناګار دی چې ولی ناروا پیسې په ناروا وګټي اولی پنارا وہ قربانی کی پپا کو دیو کی خو یا رب ددی سڑی پدی غال اخلاصی گیو داغا مخجدی اجی حرام والی دی داغا پی غال اخلاصی گی بلا خبر ذہن کی دام واچوے چی ساروے خول ساروے خشتا مزیدار ساروے لے تب کی اور انزور ساروے مالے کم ساروے چی پستر گلون دی قربانی پی نکی کم ساروے چی پیوستر گلون دی قربانی پی نکی کم ساروے چی دی یویستر گی نیم نظر تلی پاغیم قربانی نکی کم ساروے چی دنی میں پورے لکے پریشی بھی یا دنی میں نہ زیادہ قربانی پہ نکے گی او کدنی میں نہ کم پریشی بھی قربانی پہ کے گی کم ساروے چی غاخون اوتی قربانی پہ نکے گی یا دمرا غاخون اوتی چی گیا پہ سما نشی خوالے قربانی پہ نکے گی کم ساروے چی پیدائشی غوگون نی پیدائشی نو خیر دے پدا کا ساروی باندے قربانی کی گی بچی ہوندی بھی خوکا کم ساروی غوگون پریشی بھی دی وگے پریشی بھی دے د نیم نه کم قربانی پکېږي خو که نیم یا د نیم نه زیات پرې شوی دی نو بعضې علما وایي قربانی پکېږي بیا هم زمونږ مفتي صاحب لیکلي قربانی پکېږي او بعضې علما وایي نه کېږي پی نو احتیاط دا دی چې مه کوه پی که د کم ساروی پیدایشي ښکري نی نو هغه باندې هم قربانی کېږي او که ښکري پیدایشي وي او د پاسه قوقل تې مات شوي دننه هغه سوکې پاتې بیا هم پې قربانی کېږي او که نه کری داسې مات شوی چې هغه دننه هغه مغزي سوکې مو سره ماتې وي نو که نیم ښکر یا د نیمې نه زیات مات دی قربانی پې نه کېږي او که د نیمې نه کم دی نو بیا پې قربانی کېږي کم ساروی چې ټپ دی ټپ دومره ټپ دی چې د هغه ندي کې دننه مغز یې ختم شوی دی په دم قربانی نه کېږي کم ساروی چې ګوډ دی داسې ګوډ چې دی پې د ذبح ځای ته نه شي تللی په ده قربانی نه کېږي او که داسې ګوډي چې د ذبح ځای ته په اسانه تلی شي په اسانه نو بیا پې قربانی کېږي خو ښایسته ساروی بیا چې کله قربانی کوي د اختر په لومبی ورځ بهتره ده په دویم هغې پسې او په درېمې پورې م کولی شي او که د اختر درې ورځې تېرې شوې تا قرباني ونه کړله درې ورځې لاړې تېرې شوې هودې نه کړله نو بیا هم دې غاړه نه خلاصېږي هغه پیسې به خیرات کوې او که ساروی دې غشتې ورته جوړ نه شي هغه سړی به د خدای په نوم الالې او خیرات کوې به ورسره توبه به مباسې دا قاعده شوه خرونو بیا ساروی چې الالې څه وخت به الالې نو چې کوم ځای کې د اختر مونځ نه کېږي او د جمعې هم پکې نه کېږي نو هغې کې د پېشمني نه پس ملال ولی شي خو چې کوم ځای کې د اختر مونځ کېږي لکه زموږ تورنګ ځای عمر ځای عثمان ځای شوې نو هغې کې به اله قرباني کوي چې د اختر مونځ وشي خیر دی که ستا جومات کې نه شوي خو په دې کلي کې که بل جومات کې هم د اختر مونځ وشو نو ته خپله قرباني کولی شي او چې کله الاله کې نو بهتره دا ده چې مخ ولا قبلې ته کا او خپې ولا وتړه او چاړه به د ساروي مخکې نه تېرې ښه دا قانون او قاعده دی یوازې د قربانۍ نه عامه قاعده ده نبی علیه السلام فرمایي چې کلم ساروی لاله نو په پسه چاړه ګناه ده نه بالاله او دا کم چاړه چې دار مات ته غاړه ماته ده په هغې به هم نه لاله خو تېره چاړه باندې بالاله او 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 د ساروی مخکې به نه تېری او که بل ساروی ولاړ وي د هغه مخکې به هم نه تېری ځان له به پټ ځای کې تېری او زر به الاله او کوشش وکړه چې دا غوټه دلته کې یو غوټی دې مرې سره دا غوټه او د سینې په دې میاس کې حلال کې خو خیر که دا غوټه نه مړې طرف ته خولې طرف ته برم حلال شي مرداریږي نه خو بهتره دا ده چې دا غوټه نه لاندې حلال شي نور که دا غوټه نه برمې مرداریږي نه خو یاره درې رګونه به خامخا پرېږي څلور خو دې څلور خو که درېم پرې شو نو پروا نه کوي نور څلور به پرېږي څلورو کې یو هغه رګ دی چې دا ګیا پې دننه ځي ګیا والا مړې والا یو هغه رګ دی چې په هغې سا والا ځي دا دوه غټ دی یو د سا دی یو د غیا والا او دوه د وینو غټ رګونه دي دوه دا سلور نو سلور پرې کا ته سلورو کې دریم پېښ نو مرداریږي پېنا خو سنت دا دی چې سلور به پرې کې او سلور پورا پرې کا ته سلور دی پورا پرې نه کړو هر یو رګ دی نیمه نه زیات پرې کو نو ګوزار پې کېږي او سبب بسم الله والله اکبر بسم الله
والله اکبر او که بسم الله الله اکبر او مم خیر دی او بسم الله والله اکبر که یو کس الاله نه کوي دویمې ملګری دی د الله سره پیلو که زه د سره ملګرتیا کوم دواړه به ګورې بسم الله والله اکبر وایي که یېرې شو نو مرداریږي نه که دا بسم الله والله اکبر یېر شو نو مرداریږي نه خو که قصدن یې ونه وي نو بیا مرداره شوه دا به پرې خامخا وایي او چې څوک قرباني کوي بهتر ده چې پخپل حلاله کړي او که پخپله نه حلالوي نو چې چا په لاس حلالوي هغه ته به ووایي چې لکه دا قرباني زمونږ د طرف نه حلاله کړه ابه نیت وکړي پړه کې به ووایي یا په خولې کې به ووایي چې دا زه له دې ملګرو نه چې چا وکیل کړی ما یا چا راته سپارلې ده د هغې طرف نه زه حلاله کړم حلاله به وشي د هغې نه مخکې خپل حساب کتاب وکړي چې کوم ګڼ کسان یو شریکوال او چې چا نه م څاروي اخیستي ګوره ډېر خلک ورته وایي زه خو پیسې به روستو درکوو دا ګناه ده ناروا دي دا خو د زوی له واده نه کې مستي خو نه ده دا خو عبادت دی دا ګورې ذهن کې واچوې زه راوړه ډېر خلک یې څاروي والي او پیسې بیا په کلونو په میاشتو بیا وروستو غوره کوي وپسې به ځې ولې قرب غوښه یې وکړه غوښه قرباني نه ده کړې ده غوښه یې وکړې دا خو ګناه ده ګناه ولې کې یاد وساته خپل حساب کتاب به مخکې پیسې لګوې او چې چا نه دې څاروي واخېستو پیسې به مخکې ورکې د زوی له خو واده نه کې او نو قلت سنت سنت د زوی دی سنت چې غلا سار ویلې او نه حقیقت چې ځنې ده بس یو غاله په نه خو د خدای حق دی نو پیسې به باقاعده پورا مخ کې ولا ورکه چې حساب کتاب چا نه دی غشت راغه سره په لغه څخه خلاص شي او خپل میاس کې به حساب کتاب خلاص وي دا خو د قربانه متعلق اصول او قاعده شو سرمن به خرڅوي نه سرمن خرصول ګناه ده ګوري زمونږ خلک وي سرمن خرڅه خرسه کې بیا په اختر کې خپل یارانه دوستانه پایي او د اختر مبارکې په پایي خرسه کې الته کې خوردارا شي ها د اختر پیسې والا الته خور را شي د اختر پیسې والا الته د بل گاونډي ما شکر شي د اختر په دومره سخین او مخکې ورکا کړه نوري ورکا کړه پر دې حق ورکې نبی علیہ السلام فرمایي حضور پاک من باع جلد اذحيته فلا اذحيه له چا چې د قربانه سرمن خرسه کا قرباني ونشوا بالکل باندې خرسه اب خیراتي کې راورکې مدرسې له مور کولې شي خیراتي نقد سرمن مدرسې له ورکا غریب له ورکا بے کس له ورکا بے سوک له ورکا ها د جمعه امام دې دی اغل مور کو مالدار له مور کولې شي او غریب له مور کولې شي نقد سرمن کې راځي چې غریب له ورکا نقد سرمن اغا مالدار له مور کولې شي او دا خو یو چټ چارا ک چې ما د ریټ تاسو کړی 52 تولې چاندې قیمت 38850 دی دا خشوا ما سره مخکنی ریټ ما ته ذهن کې وخا نو دا خبره ذهن کې واچوي ما خلینا اوتل خدا ما ته چا ریټو خو چې 38850 38750 روپے ها 38750 روپے دا ریټ تنن سوا ما ته مخکنی ریټ معلومو دا به ارزان شوی به له غوندي ما ته پته نه و دا به ارزان شوی جی تاسو ها 780 توله دي بهر کې 780 دی وی توله دي تاسو خیر خپل ته پوسو کې مار ته اندازو خپل زمارونو دا سرمن بچالم او خرڅوي بنا خیراتی بور او ها تر هر شکلا نو پیسې به غریب لور کې به مالدار لنی شو نه دا سرمن مالدار لم خیراتی ور کول شي خو چې دی یو ځل خر شکلا نو بیا به پیسې مالدار لنه ور کې چاله بور کې غریب لا او قصاب لو خپل اجرت ور کې سرمن به ته په مزدوره کې نشماري دا هو ته مزدوره کې ور کې دا څه باندې کې قصاب باندې دې الله لو کړه نو باز خلک قصاب باندې دې الله کړه بیا ولګه خو خور کې هنده والا اغه مو یې ما غوړندې درا شه سبا وکم سبا جوړ ټول کوم قصاب تعالی مزدوري او پلان او خپا قاعده خپل پیسې ولا ورکا مخي وزره جوړ او کا چې سونه bale یا رستو وزره بیا ورکې نو سونه دي کیږي ورکا ولا ها خیرات دي خو ورکې ورکا غریب سره دې ورکا ولا حزم خیرات تستا خو ولا ورکا او قصاب دم داسې نه کوي چې به تاسو ځان لغو خبیلې کې وړي نه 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 دا څه باندې کوي هغه دم تاسو کې لګ لګ خو هلم بچولا ولی باز قصابان غریبانان خپل وسه نه کوي بعض خوخی گزارا کی گی بعض غریبانا نے پل وسیع نکی گی نو اغلا با قجرت کے سرمنم نور کے او پل مزدوری بور کے والا گورے تا گاونڈی دے اب اغز نشی کرن تظلم والے کے او با قیدہ وخا والا خیراتی ورکا نورو لے ورکے نو ورکا جا چھ گن شریک والی نو وخا با تقسیمی خو پتا سے طریقہ با تقسیمی چھ جاتے کمیرا نشی گوال پا چکنا پا چک گناہ دا ست جوڑے گی با قاعده وخه په تل تقسیم کی او بیا زمون وطن کې خو یو خطرې قدر چې یو کس یو قامخ کا دا د چودا د چا چې رسو مثلا په یو لري ما ځه خلک سجل کې غانا کې چې قرباني وکي هلک اے وی را خپل په کې نیا مینا جوړه ده او دا خپل په کې زما انور وی خزاستاش وینم دا غیدل نه یو خدای ته بده
خو هغه نه کوي غریبانه ابل وی وی زما هغه نیا چې دا غم نه جوړه ده نو نیا دې دې ورځې ته بیماری راوړې ده نه جوړه نو بازار کې ولا وانه کړ ګناه ولې کوې سوال ولې کوې ما سوال کوم ګناه کوم په یو شان تقسیم کې یو شان او یا د سره چا له خیراتي ورکې سر یو شان تقسیم کا یو شان چې ټولو ته یو شان غوښه ورسي وایي چې ما ځي وځای کېږي نه درې ځای کېږي نه نو خلک یې سره چا له ورکې د سره خیراتي ورکې خو چې د ټولو پې زړي ایا وراشي هله شابه کور کې روژه نیولې ده او دینا راکړه چې روژه پرې ماته کړو نه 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 روژه نشته ښه روژه نی دې ته امساک وایي نیمګړې روژه پښتانه ورته وایي نبی علیه السلام فرمایي چې د قربانۍ په ورځ باندې د سار نه چا خوراک ونه کو او د قربانۍ په غوښه دې خوراک وکړي او خدا ده چې په اینه باندې دې ماته کړي نو هغه خدا ده چې په ولایې تقسیم کړي یا شپږ کسان تقسیم کړي هر کس پر حصه کور دی اوسي بیا کنه یې خوري او که تروري خوري او که ببویې خوري او که بیبیې خوري بیا دا موږ خپل خوښه بیا غوښه څه طریقه ده غوښه ټوله ستا ده که دا غوښه ټوله هم ساتې چاله نه ورکې نو هم خیر دی قربانې ته په نقصان نه رسېږي خو بهتره دا ده چې درې ضایع کړي یو ځای ځان ته پرېږدي یو غریبانو رشتہ دارانو باندې ویشي او یو غریبانو خلکو باندې ویشي په میلبم کولی شي چاله دعوت هم کولی شي چې دعوت دل کو بیسټیک تا کټوله ساته ما ته پته لګی تاسو یې ربیع الاول تر سوي زر باندې پېما ما ته پته ده ربیع الاول خیرات تي کنه ربیع الاول نو اوس خلکو لالو په فرموله جوړه کړی دا وې دا برکتی غوخه ده برکتی نو مونږه ساتو او ستا پیسې مردار پیسې لري برکتی وي چې غوخه برکتی وي دا خیر دې کساته ګنا پکې نشتا پرچ کې دې نو ګنا پکې نشتا ما ته پتر دې وکه په پرجونو والا سم راشي زه دې نه خبرې ما ساته ګنا پکې نشتا خو به تر طریقې دغه دا دعوت چالو کا خیر دې په خلکو اخرى په بل اخرى په بچو یې اخرى دې دا غوخه متعلقه طریقې کار دې او یو خبره بلم درته کوم ادا چې منډې کې ساروي والے کنه نو منډې کې دا منډې هغه خپل پیسې ورکوي دا خو دا کوي کړی دا دا هغه غریبانو د حکومت د پکاره ځای لسته دي او دا هیڅ پله کړی دا نو ولې هغه پیسې نو ته وی دا لکه یې ما دې کار وکړ ته پیسې ضرورو اول ته وساره یې راکې نو جوړه دې په منډې کې وکړه نو دا دې منډې پیسې دی ولې وای او منډې والا عالم ظلم نه لري پکار چې په نور ورځو کې جدا ریټیو په دې ورځو کې جدا ریټیو دا ظلم هم نه لري پکار او بل منډې والا دا ظلم نه لري پکار دا کاری هغه دې کې کیږي چې کله منډې ته داخل شي دې پلارو کې ورپسې په موټر سایکل وګرځي نه لا خو ستا نه ده ستا خو دا ځای کړی یلې لا ستا ده څه چې ته دا هغې کړی یلې نو صاحب هم ظلم کوي اوسه مونږ خلک هم ظلم کوو د قربانۍ د څاروي چې کم زل دی او هم خیرات کوي چې کمې پلې دی او هم ورسره خیرات کوي او که چا د قربانۍ څاروي واخېستو پی کوي نو پی به ترې نه لشي علما لیکي یخې اوبه وله په غولان اچوه نو هغې سره هغه درد ختمېږي او که نه بیا هم څاروي ډېرې چغې والې او ته ترې تنګ وي او څاروي ته هم تکلیف وو نو ویله شه او هغه پی ورته بوره کې واچوه واپس یې پی وخوره خو دې په خپل استعمال کې مه راوله یو څلې ساروی د قربانې په نیت واغښته چې د پکې قرباني کوم او بیا وروسته پکې نور خلک شریکي نو مکروه خو دې خو جایز دي شریکول شي ها او که یو څلې واغښ په دې چې د بوالم کمرګری پیدا شو شریک دی کوم او که پیدا نشو نو ځان له وکم نو دام خیر ده کمرګری پیدا شو شریک دي کی او کني بیا دې نه شریکي نو دا خو د ما ذهن کې د قربانې متعلق څه مسلې په ډیری دي خو دا ضروري بعضې مسلې هغه مې درته بیان کړې رب العالمین دی په مونږه دا قربانی دا ورځ شپه په خیر تیوري کی او الله دا ټول مسلمانان دې جوګه کې چې هر یو په خپل ځان له قربانی وکي او چې چا راضي کړی دی الله دې قبول کړي سو حج دې دعا وکي چې الله تعالی حجونه قبول کړي او له په خیر او عافیت واپس راوستل کړي او الله دا څومره جمع چې دل تعالی غلې دا خدای ټول بیت الله مبارک له بوته کې دا ټول د حجونو توفیق نصیب کړي الله د عمرو توفیق نصیب کړي چې څوک به بیماران دی الله تعالی شفا ورکړي دا چا کورونو کې پریشانی دی الله دې په خوشاله بدل کړي او الله تعالی د چا پر دوستانو کې بیمار نه ما باز دوستان دي مجلس تم راغلي دي راځي دعا وکړه چې الله ټول له شفا ورکړي روح صحتونه ورکړي او الله تعالی د چا په کور کې نه چاته دي به اتفاقي دعا وکړه چې الله تعالی په اتفاق باندې بدل کړي الله په کورونو کې اتفاق راولي او خدای د اختلافات نه وساتي او باز دوستان زموږ د جمعه ته د ډېر لری لری دینه راځي په خبر نه بختونه یو ځای بل دینا الله تعالی ته ټول له یو قدم اجر ورکړي برکتونه ولا ورکړي او خوشاله نصیب کړي او خدای دا ټول وبخي او زمون بعد دوستان دي زمون دا اقبال حسین جي سي پور والا وفات شي وقي تا دوه کي الله مغفرت نصیب کي او دلته کي مور دل غب اختيار لکو ني هار دي غرو راو فات شي ودي خدای پاک دا غم مغفرت نصیب کي نور سو دي نورم کو سو پ جي ها من بخير کي سو کو چي سو کم وفات شي الله دا ټول مغفرت نصیب کي او چي کم رن دوران دي الله دي ولا روح صحت ور کي اخر وقت دي خدای پاک خپل دا کلمه نصیب کي لا اله الا الله محمد رسول الله
قرآنی آیات چی پجیب کی بیت الخلا تا یاد ساتے کہ پجیب کی پلاس کے کاغذ بھی پاگے دا خدے نم یا قرآنی ایتیل بیت الخلا تا مدے البت کاغا پا بٹوا کی کیے دے یا دا سرمنا کی بنشیوی تاویز وغیرہ نو بیا خیر دے دا جمعات دا ابو او دا پچینا عام خلق پیدا اخلی دا گناہ کئی دا جمعات شے استعمال اول دا گناہ دا او کہ جمعات کے سوک مسافر بھی او طالبان بھی یا تبلیغ والا راشی نو کو قوم تا پتر کی زمون دا شوی دی استعمالی اگی پور سر رضا دی نو خیر دیو استعمالو لیش موبیل کی دا قرآن تفسیر دی خیر دیوی دی پروانشتا او گوتا کی دا قرآن شریف آیت تی یاد سری نو خیر دی کل گوتا کی صرف دا خدای نوم یا دا غنومی نو چکل ام بیت الخلا تا ننو دی اگو باسا او جیب کیک دا او یه بار اکتا یو زنانه وی چیز قرآن شریف منم و حدیث نمنم دا کافر دا دا مسلمان نه دا او دا کافر دا او دا خاون سره نکام ختم شوی دا دهان محترم اوریدونکو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب پدی 378 نمبر کیسٹ کی تاسو دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ شان مبارک او دا قربانی سبا دا مسائل ووریدل دا و تاسو تا پی خور خار کی بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سے فقیر خان ناصر خان کیسٹ ہاؤس کے ناصر خان او حیدر خان سره ملاوی گی دا دین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب دا ہر جمعہ تقریبا ہم تاسو تا دا دی دکان نا ترلاسکی دیشی ٹیلیفون نمبر دے 255 29 12